په سلامونو او نیکو هیلو مو هرکلی کوم دوستانو. په دې هیله چې تاسو به ټول روغ جوړ یئ، د نن ورځې په دې ویډیو کې تاسو ټولو دوستانو ته ډیر زیات خاص معلومات درکوم. دا ویډیو د دې باره کې ده که تاسو څوک د کوروالي په دوران کې یا د واده په شپه باندې دا غلطیانې وکړئ، نو بې شکه چې خپل ژوند به برباد کړئ، ځکه که د دې غلطیانو له وجې تاسو ته یوه وړه بیماری هم ولګي، نو هغه به د ټول عمر لپاره ستاسو د وجود نه نوزي. دغه غلطیانې کومې دي؟ که ځان پویول غواړئ نو خامخا موږ سره د ویډیو تر اخره پورې پاتې شئ چې په دې ضروري معلوماتو تاسو ځان پوه کړئ او د هر څه نه خبر شئ. ورسره زموږ چینل پښتو پوسټ هم سبسکرایب کړئ چې په آینده کې زموږ هر ویډیو تاسو ته په وخت درورسي. درنو او نازولو ملګرو، دا ښکاره خبره ده چې کومه ښځه او خاوند واده وکړي نو کوروالی پکې یو خاص جز او ضرورت وي. اولنۍ غلطي، دوستانو زیات خلک د کوروالي په وخت کې وړومبۍ غلطي دا کوي چې د شپې ښه ډیر خوراک وکړي، یعنې ډوډۍ وخوري او سم دس ورپسې کوروالی کوي، چې دا د صحت لپاره ډیر زیات نقصان کوي، ځکه چې داسې کولو سره یو خو ستاسو مردانه قوت کمزوری کیږي او بل ورسره ستاسو د سترګو نظر هم کمیدلی شي. د خوراک نه کم از کم دوه یا درې ګنټې پس کوروالی کول پکار دي، نو ستاسو صحت به هم ښه وي او خوند به هم واخلئ. دویمه غلطي چې د کوروالی په وخت کې ډیر خلک کوي، هغه دا ده چې انزال ته ورسیږي نو ذکر زر نه راوباسي. په دغه دوران کې ذکر باید زر راویستل شي، ځکه چې کله انزال وشي او ذکر کینی، نو په دغه حالت کې دننه پرېښودل د ملا پټې او د وجود نورې پټې کمزورې کوي. دویمه غلطي چې واده کړي خلک یې کوي، د کوروالي نه پس سم دس خپل ذکر په یخ اوبو مینځل دي. دوستانو، زیات خلک داسې هم کوي چې د کوروالي نه پس خپل ذکر سم دس په اوبو باندې مینځي، یعنی اودس کوي او هغه هم په یخ اوبو سره، چې په دې سره د ذکر رګونه یخ او ګرم کیږي، ځکه چې د کوروالي په دوران کې ستاسو ذکر ګرم شوی وي، نو په یخ اوبو سره اودس کول یا په یخ اوبو سره سم دس مینځل رګونه کمزوري کوي او دا لوی نقصان درکولی شي. نو د دې لپاره باید د کوروالي نه لس یا دولس دقیقې یا منټونه پس او د سوکلی شي یا ذکر ومینځل شي. څلورم دا چې ډیر زیات کوروالی کول هم د صحت نقصان دی او ورسره ذکر ډیله او کمزوری کیږي او د انسان د وخت نه مخکې د بوډا کېدو سبب جوړیږي، ځکه چې د کوروالي لپاره موږ مخکې هم په نور ویډیوګانو کې ویلي دي چې یو حد ټاکل پکار دی. که ستاسو د واده درې یا څلور کاله شوي وي، نو باید درې ورځې یا څلور ورځې پس یو ځل کوروالی وکړئ، او که کال شوي وي نو بیا دوه ورځې پس هم کوروالی کوم مشکل نه لري، ځکه د دې هر څه معلومات اوس نه کیږي، خو د وخت په تیریدو سره د وجود پټې کمزوري کوي، د کونډو دردونه پیدا کوي او اکثر د ملا د دردونو مسله هم انسان ته پیدا کیدلی شي. امید لرم چې د ویډیو په پیغام او مقصد باندې به تاسو پوه شوي یئ. پښتو پوسټ چینل در سره سبسکرایب کړئ. ډیره ډیره مننه.